په وچه کې پروت هیواد خود نړیوال کېدو هڅې دا د افغانستان د کښتۍ چلول د ملي لوبډلې لوبغاړي دي چې غواړي په نړیواله کچه ځان عیار کړي. که څه هم تر اوسه افغان لوبغاړو په بهرنیو سیالیو کې ګډون نه دی کړی، خو د دغه فدراسیون چارواکي وایي که چېرته ورته زمینه مساعده شي کولی شي چې په نړیواله کچه لاسته راوړنې ولري. ورزش خلاص تبلیغ است زمانه که از طریق تلویزیون ها این برنامه ورزش پخپل تبلیغ دی که چیرې د رسنې لولارې دا پروګرامونه خپریږي زیات شمېر ځوانان ورزش ته مخه کوي او نشه یي توکو او توریزم ته نه وایي. دغه لوبغاړي د تمریناتي لوبو په ترسره کولو سره د اولمپیک نړیواله ورځ هم نمانځي. دوی وایي که څه هم خورا لږې اسانتیاوې لري، خو بیا هم په شوق سره د کښتۍ چلولو لوبې ته دوام ورکوي. هدف ما این است که ما در افغانستان بازی کنیم. هدف ما این است که زموږ هدف یوازې دا نه دی چې په افغانستان کې لوبې وکړو، زموږ هدف دا دی چې بهرنیو هیوادونو ته سفرونه وکړو، مډالونه او اتلولۍ افغانستان ته راوړو او د افغانستان لپاره ویاړ واوسو. اوس مهال دېرش تنه په کابل کې د کښتۍ چلولو د ملي لوبډلې غړیتوب لري. چارواکي وایي که څه هم دغه لوبغاړو ته په مسلکي توګه روزنه نه ده ورکړل شوې، خو دوی د ټاکنیزو سره په ترسره کولو سره غواړي چې غوره لوبغاړي پیدا کاندي. قسم مسابقات آزاد دغه را سیالۍ موږ لپاره ډېرې ښې دي، ورسره موږ کولی شو بهرنۍ سیالۍ ته چمتو شو. په ورته وخت کې نن په کابل کې د واټر پولو فدراسیون لخوا هم تمریناتي لوبې د اولمپیک د نړیوالې ورځې د لمانځلو په هدف ترسره شوې چې پکې دېرش تنه لوبغاړو ګډون کړی و. وحید الله فیض صاحب، اشنا تلویزیون، کابل.